السلام علیکم ملګرو. دا سټ کې چې کوم تصویر تاسو ته ښکاري که نه وای دا 15 وړرونه او سیلاب یوړه. نو په دې ویډیو کې د دې کهاني باره کې پوره معلومات دي چې دا رونه وو او که نه وو، او بل خلک دا وایي چې دوی په دې ټایم کې دغلته څه کول. شارټ ویډیو د ویډیو پوره وګورئ نو په سټورۍ به پوه شئ. دا سټ کې چې تاسو ته کوم کسان ښکاري که نه دا میډیا والا تللی دی او د دوی د یو خاص ګاونډي نه تپوس کوي چې دوی دلته څه کول او دا خپلو کې څه وو. نو هغه ورته وایي چې دا دې کې یو کس دی، هغه زه ډېر ښه پېژنم، زه به چې چېرته تلم راتلم هم د دې یو څه به تلم. او دې کې دا دوه کسان چې کوم دی د ماما زامن وو، دا دوه پکې د تره زامن وو، خورونه بلکل نه وو. او دوی وایي دغلته موجود وو چې کوم ټایم کې سیلاب راله، خو د دوی څه ګاډي وو، دوی دا کوشش کوو چې موږ د خپل ګاډي او خپل ځانونه سیف مقاماتو ته وباسو. دوی چې وایي لږ مزل وکړو نو هلته کې په روډ باندې ګټې او کاڼي پراته وو، او د روډ نه په ګس لاس او په ښي لاس باندې ډېرې زیاتې اوبه بهېدلې، او پکې اوسپنه او ګټې او کاڼي او لرګي هر څه پکې وایي ګډوډ روان وو. نو دا ډېر زیات ویرېدل. دلته کې یو غټ ګټ پروت و، هغې ته وختل. بیا لکه تاسو ته د تصویر کې ښکاري هم د دوی سره رسۍ موجود دي، څه کسانو ورته ورشتلي دي، صحیح صاحب شوی دی. خو دې کې وایي یو کس بد شوی دی. هغه څنګه بد شوی چې هغه ځان په رسۍ باندې ښه مضبوط تړلی، او دا نور 4 کسان چې کوم دوی هغه رسۍ په لاسونو باندې ټینګې کړې وي. نو انسان خو ډېر کمزوری دی، لکه انسان به په رسو باندې د لاس په ذریعه باندې څومره ټایم ځان ټینګ کړي. کم ټایم کې چې وایي سیلاب را سیوا شو نو دغه ټایم کې دوی لاسونو باندې ځان ټینګ کړی وو، ستړي شوي به وو، یا به اوبه را سیوا شوي وي. نو دغه ټایم کې 4 کسان سیلاب یوړه. او دغه بل کم یو چې ځان تړلی و نو هغه الله پاک بچ کړو. څنګه لکه ځان یې ټیټ تړلی و، د هغه رسو په ذریعه باندې خلکو سایډ ته راغلو، هغه یې ریسکیو کړو. نو هغه الله پاک بچ کړو. 4 کسان چې کوم دی اوبو یوړل. په هغې کې چې کوم دی 2 کسان وایي پیدا شوي، او دا 2 لا تر دې ټایمه پورې پته نشته. نو دغه وړه غوندې ویډیو وه، لکه په سوشل میډیا باندې وایرل وه چې دا 15 وړرونه دي. نو دا رونه نه وو، ملګري او خپلو کې رشته دار هم وو، خو لکه رونه نه وو. دغسې ویډیوګانو لپاره پیج فالو کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. ویډیو کتل ډېره زیاته مننه. وسلام.